د پسرلی د خپلو وږمو او ښایسته ګلونو په سرو څپو کې د افغانستان د ډیموکراتیک جمهوریت پایتخت د ثور د ستر پرتمین انقلاب زانګو د دې انقلاب د لومړۍ کلیزې شاندار لمانځل وکړه. دا هغه انقلاب و چې د افغانستان د خلکو د ستر لارښوونکي د افغانستان د خلکو د ډیموکراتیک ګوند د مرکزي کمیټې د عمومي منشي د افغانستان د ډیموکراتیک جمهوریت د انقلابي شورا د رئیس نور محمد ترکی پلار خودانا ترسره شو. خلکو په ډېره بې صبرۍ د ثور د اوومې نیټې د خپل خلقي انقلاب د لومړۍ کلیزې انتظار ایست. د افغانستان د خلکو ستر لارښوونکی د افغانستان د خلکو د ډیموکراتیک ګوند د مرکزي کمیټې عمومي منشي د انقلابي شورا رئیس نور محمد ترکی د ثور د انقلاب د لومړۍ کلیزې د جشن د رسمي ګذشت لوش ته تشریف راوړ او خپله انقلابي وینا یې پیل کړه. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو وطنوالو، پیاوړو باشامته وسلوالو پوځیانو، تاسو ټولو وطنوالو او ټولو پښتنو او بلوڅو وروڼو ته او تاسو زړورو او غیرتمنو د وسلوال پوځ ټولو افسرانو، وړو ضابطانو او سرتیرو ته او د منطقې او د آسیا، افریقا، اروپا او امریکا ټولو زیارستونکو وروڼو ته د ثور د ستر پرتمین انقلاب د ورځې لومړۍ کلیزې په مناسبت د زړه له کومې مبارکي وایم. ستر او نیکمرغه جشن پرانیزم. زموږ ستر خلقي انقلاب یوازې د ګران افغانستان په زیارستونکو او په خلقي وسلوال پوځ پورې اړه نه لري، بلکې دا انقلاب د جهان د ټولو کارګرانو او ډول ډول زیارستونکو خلقو انقلاب دی. د ثور د ستر انقلاب برای چې د افغانستان د خلکو ډیموکراتیک ګوند په لارښوونه زموږ د خلقي اردو په میړانه او همت پر سر سو د ټول کارګري جهان ویاړ او بری دی. که په 1919 کال کې د اکتوبر ستر انقلاب ټول جهان ورېږده وه، نو زموږ د ویاړه ډک د ثور انقلاب چې د اکتوبر د انقلاب نه په الهام اخیستلو سره بریالی شوی دی، هم د زیارستونکو خلکو ټوله نړۍ ورېږدوله. خلقی اردو د خلکو د انقلاب د کامیابیو کلکه دفاع کوي. خلق د نوي افغانستان سمبول دی. د خلق کلمه د افغانستان په دولتي نښان او د هغه په رپانده سرلوړي او جګ سره بیرغ باندې لیکل شوې ده. د افغانستان د خلکو د اردو منظم عسکر د لومړي ځل دپاره په دغسې شاندارو مراسمو کې د ثور د ستر پرتمین انقلاب د لومړۍ کلیزې په جشن کې برخه اخلي. Thank you.
جهان د خلکو وسوال پوس هر شیبه او هر لحظه بیت چمتو ده چه ده خپل خاوری ده هر الویش او ده سور دستر انقلاب ده لوی موفقیتونو کلک دفاع وکی دا ده جگره پر زد خلقی اردو ده وطن ده هر دکمن او ده هر هر چا چه ده افغانستان ده خلکو پا خاور بانده ده تیری تور نیت ولری پر سر ده لوی تندر پشان او ده پناکون که وزار پسیر نگیگی کار به گوندی ناحیو منظم و مظاهره در سرو بیرون فتصفان بحیر که در خلکو دستر لارکون که در افغانستان در خلکو در دموکراتیک گوند در مرکزی کمیته در عمومی منشی در افغانستان در دموکراتیک جمهوریت در انقلابی شورا در رئیس نور محمد ترک پورانده در درناوی احترام قرا چکچکو انقلابی ترانو او حیرانون که خوشاله سرا پچیغو سرا تیرش وقت دا د خلکو او ګوند د نه ماتېدونکي پیوستون ستره نمونه ده.